बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम د कंप्यूटर वर्ल्ड طرف ناظم محمد ادریس او نن موږ د AutoCAD 35 نمبر ټیوټوریال جوړو. په دې ټیوټوریال کې به موږ ډسکس کوو ګریډینټ. موږ کوم خپل پروجیکټ 2 چې روان کړی دی ګریډینټ به ډسکس کوو. ازو خپل کلاس طرف ته جی ډي په کیبورډ کې پریس کوو، جی ډي سپیس راځو ون کلر ته وړو، دینه کلر پک کوو، دا یو لګ لایټ کوو، اوکے ټو کلر کوو، دې له هم راځو کلر ولا ورکوو دا او دا هم لږ لایټ کوو داسې اوکے. دا زموږ سره یو کلر جوړ شو، را به شو دا به کلیک کوو، ایډ پک پوینټ وو په دې به کلیک وکړو، رائټ کلیک پریویو، دا زموږ سره دی له مو کلر ورکړو. بیا راځو سپیس په کیبورډ کې پریس کوو، ایډ پک پوینټ دې له هم دا کلر ورکوو، کالم ولم رائټ کلیک. بیا راځو په دې کې مونږ لږ دا کلر مدم کوو بس، او راځو مونږ دا یو کلر وکړو ځکه چې دننه به د برنډه کې زموږ سره سوري، دا زموږ سره اوس ښکته طرف ته سوري، دا به مونږ 180 ته واړو، دا سوري بره طرف ته شو، دا به کلیک کړو ایډ پک پوینټ، دې کې به کلیک وکړو، دا به کلیک کړو، دا به کلیک کړو، دا به کلیک کړو، دا به کلیک کړو، دې کې دا شان کلیکونه وکړو، رائټ کلیک پریویو، دا زموږ سره پکې دا ګریډینټ هم وشو. بیا به راشو سټیر له او سټیپس له به مونږ هیچ ورکړو. نو د سټیپس له به مونږ راشو دلته دې باندې اول په غونډ سلیکشن الو د دې لاینونو دا کلر چینج کوو چې زموږ سره دا خپل هیچ مونږ ته ښکاري. دا به شو ادر سلیډ کلر ته او دا به دې کلر ته واړو اوکې وکړو. اوس پکې زموږ سره خپل لاینونه شو کېږي او سټیپ بیل بیل هم ښکاري. بیا زه رالمه جی ډي مې راواغست، ایډ پک پوینټ مې کلیک کو او دلته ساری جی ډي مې راواغست، انهرټ پراپرټي مې کلیک کړه او دا ګریډینټ مې دې ځای کې هم وکړو. اوس راځو موږ د سټیپس له وایټ کلر ورکو، جی ډي به پریس کو، دا به ون کلر ته واړو او کلر به راشو دا به وایټ بالکل وایټ اوکې به کو. ایډ پک پوینټ دې کې به هم کلیک وکړو، سیکنډ سټیپ کې به هم کلیک وکړو او تھرډ سټیپ کې به هم کلیک وکړو، رائټ به کلیک کو، پریویو به ورکړو، دا زموږ سره سټیپونه هم جوړ شو. بیا به راشو دې سټیپس له دې کې به څه وکړو، جی ډي به راوالو، همدغه وایټ کلر به سلیکټ کړو او دې کې به مونږ ګریډینټ وکړو. سره دا ګریډینټ هم وشو، رائټ کلیک سره دا ګریډینټ وشو. راځو ډور او ونډو له را به شو جی ډي به پریس کو، ګریډینټ کلر به دې نه پک کو، دا یو کلر اوکې، دا به ډارک کو، ایډ پک پوینټ به کلیک کو، دې کې به کلیک وکړو، رائټ به کلیک کو، پریویو به سره دا وشو. بیا به راشو دې کړکو کې به هم وکړو، ایډ پک پوینټ دې یو کیم، دې یو کیم او دې یو کیم، رائټ کلیک پریویو. اوس په راوالو دوباره ګریډینټ، جی ډي به پریس کو په کیبورډ کې، را به شو کلر ته، کلر به مونږ دې ته واړو اوکې به کړو، ایډ پک پوینټ به کړو، دې کې به مونږ د ګلاس دا کلر ولګو. بیا به راشو ایډ پک پوینټ به کلیک کړو، دا یو دا یو دا یو او دا، رائټ کلیک. بیا به راشو ایډ پک پوینټ رائټ کلیک کړو، سره دا وینډو جوړه کړه. سی او کاپی به راوالو دې نه ګریډینټ باندې داسې کراس، رائټ کلیک به وکړو، دې نه به دا پک کړو ون ګریډینټ او دلته به ولګو او دلته به ولګو، سره ګریډینټ په وینډوګانو کې وشو. راځو ګریډینټ د ډور ګریډینټ ته جی ډي په کیبورډ کې پریس کوو،
راځو انهارټ پراپرټي کلیک کوو په دې کلیک وکړو او دې له دا کلر ورکوو بیا راځو انهارټ پراپرټي دا یو او دا یو دا هم پک کوو بیا راځو انهارټ پراپرټي دا یو او دا یو یو ګریډینټ به کوو دې طریقه به زموږ سره غونډ ګریډینټ کېږي دې کې هم ګریډینټ وکړو بیا به راشو دې کې هم ګریډینټ وکړو دې کې هم او دې کې رائټ کلیک هغه شان موږ په دې غونډو کې ګریډینټ کوو او ځو ورپسې ما ویډیو لږ پوسټ کړی وه ځکه چې ویډیو بیا اوږدېږي راځو موږ به په دې کې هم ګریډینټ کوو دې کې موږ سره ګریډینټ وشو موږ به دې بل ډور کې هم ګریډینټ وکړو بیا به راځو موږ د دې پروټیکشن له او دې ګریډینټ له ګریډینټ اوس په دې کې هم وکړو دا زموږ سره سیکنډ دروازه ده دې کې به هم ګریډینټ وکړو کلیک دې کې هم ګریډینټ وشو زموږ سره ګریډینټ شو دا یو پاتې شو دې له به هم ګریډینټ ورکړو او شو دې لاندې سټیپ له به هم ګریډینټ ورکړو لاندې سټیپ له هم ګریډینټ ورکوو جي ډي سپیس دې به موږ ګریډینټ اپلای کړو دا زموږ سره هم ګریډینټ شو راځو جي ډي سپیس پریس کوو انهارټ پراپرټي کلیک کوو دا هم کلیک کوو راځو دې کې هم ګریډینټ کوو رائټ کلیک ریویو بیا راځو جي ډي سپیس انهارټ پراپرټي دا هم کلیک کوو دلته به کلیک وکړو رائټ کلیک ریویو دا زموږ سره لږ مد هم شو پکې دا به راځو پراپټ وال ته کوم د چې موږ پروټیکشن یعنې چجه هم ویلی شو دې له به ګریډینټ ورکړو جي ډي سپیس به په کیبورډ کې پریس کړو ون کلر ته به راشو دې له به یو کلر سلیکټ کړو فار ایگزامپل دا کلر مور سلیکټ کړو اوکې دا به ډارک کړو ایټ پک پوینټ کې به کلیک وکړو کوم دا کراس چې زه وکړم دا زموږ سره په لاین باندې کلیک وشي ځکه دا بونډري نه رالي کله موږ د لاینونو تر منځ کلیک وکړو بیا بونډري والي نو زموږ سره ګریډینټ وشو زموږ سره په دې کې ګریډینټ وشو راشو دې له بیا به ګریډینټ کوو جي ډي سپیس ایټ پک پوینټ دا زموږ سره دې ګریډینټ وشو د کمپیوټر ورلډ طرف نه دا زموږ سره دا ټوکیټ 35 نمبر ټیوټوریال په نیکسټ ټیوټوریال کې به انشاءالله موږ دې کراس سیکشن ډسکس کوو